تاسو ما خبره ذهن کې راځي خو ورسره به لغون د تدارک کوم دی یوې خبرې چې بعضې خلک بیا وایي چې مولیان هم دغسې نو وایي که نه وایي جی مولا نو زه ورته ملګریه د هر دور مولیان د هغوی کمپیریزن به کې د هغه دور امیانو سره ته امیان د دې دور راخلې او مولیان د مولانا قاسم نانوتوي د دور ګورې امیان د دې دور وای او مولیان د امام ابو حنیفه د دور غواړي او ته وایې امیان د دې دور وای او مولیان د ابوبکر صدیق د دور غواړي دا ناممکن دي نو ما ورته ما بیا هم په هر دور کې د هر دور د امیانو نه د هر دور مولیان نیکان وي دا کمپیریزن مسله ده دا د تقابل مسله ده دا د تناسب مسله ده عصر حاضر چې د دې عصر د امیانو نه د دې عصر مولیان ښه خلک دي زمونږ نړوان د کوم دور چې و د هغه دور د عوامو نه د هغه دور مولیان ښه خلک و ځکه د عصر مولیان د عصر د امیانو نه ښه ونه ګڼي نو د دې معنا دا ده چې ته ګمراه او نور به ګمراه کېږي ګمراه او نور به ګمراه کېږي نور په ضلالت باندې اخته کېږي محترم ورونو مولانا بیلیګر صاحب یو ځل بیان وی مې وکړ وی یو سړي راته وی یاره جي نن خو دې مونږ ته ډېر کنځلې وکړې نو ما ورته نو څه چلو شی کنځلې مې وکړې وی اسې رسول پاک صلی الله علیه وسلم خو به خلکو ته کنځلې نه کولې رسول پاک به نه ما ورته چې ملګري رسول پاک ته خو به د اقامت په ځای ابوبکر او عمر ناست ما ته خو ته ناست دی ما ورته چې رسول پاک ته خو به دلته مخامخ ابوبکر او عمر ناست ته اوس ما ته هغه مخامخ کېنه زه به کلمه هم نه وایم ادب سره به یې مخې ته ناست یم